بسم الله الرحمن الرحيم دلیل بخون کسی ختن تلا پنامه خبر سلامون و احترام از سگران و خواجوز دکان کام رند کام هیلمان دم تدید ما روح آجور سی گران از دکان کو هیلمان دم شتاس خبر تی درس به جغرافیا که چه دزمک انتقالی حرکت داغ پارم بو بش بدون معلومات لاس کرد و سی گد دیتر سان دزمک ده حرکت نو پارا پوشی و سی گچه انتقالی حرکت سگر تلری او ولی پویدل پاگ منتا یعنی ولی باید پی پوش او دیتر سان وزی حرکت خبر ده باید یعنی ولی مگه پیپوس او سگات الری پایلت شده دیتور پارا مگه پوپش پر دول مال مات لاسه کشت اسی باید ذکر او سیگو دیتی تر سنگ کم کورانی دند چه مات اصدار کرو اغام باید تاس پس اما توگا سات را سولی سیگنو گران از دکان کو رازی چنن مگه خپل پا جغرافیا که دی وام تلگی پا جغرافیا مزمون که لسام واس چه در سنوان مولا در افغانستان موقعت او سالور خواوی چه گران از دکان کو نن مگه در افغانستان در موقعت پارا الولو یعنی نن مگه در افغانستان دا فصل چې دا ګرانو زده کوونکو دا دویم سفر کوي. دا ټول د افغانستان په اړه ده، خپله د افغانستان په اړه، د افغانستان د پراخوالي په اړه، د دې په اړه چې افغانستان په شمال کې کوم هېوادونه دي، په ختیځ کې کوم هېوادونه دي، په لویدیځ کې د دې ټولو په اړه به لولو. او د دې تر څنګ د افغان یعنی نن موږ ټول د افغانستان په اړه لولو چې تر څو تاسو ګرانو زده کوونکو خپل د هېواد په اړه چې افغانستان ده د ده په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ د جغرافیې له لحاظه. نو د تاسو پاملرنه ګرانو زده کوونکو غواړم. اول د ټولو نه ګرانو زده کوونکو د مخه نه زه دې ته چې افغانستان څرنګه یو هېواد ده، آیا یعنی دا د کومو هېوادونو په جام کې راځي؟ ګرانو زده کوونکو افغانستان غرنی هېواد ده. غرنی مطلب دا چې یعنی غرونه د افغانستان شاوخوا ځایونه ټول څه کړي غرونو پوښلي دي. نو همدې لپاره موږ وایو چې افغانستان یو غرنی هېواد ده. بعضې هېوادونه ګرانو زده کوونکو مثلا وایي چې صحرایي دي، بعضې هېوادونه مثلا نور نومونه لري، یعنی هماغه خپله په هېواد کې چې کوم شیان زیات شتون لري د هېواد چاپېریال پرې پوښولی اوسېږي هماغه نوم هماغه هېواد ته اخیستل کېږي. نو همدې لپاره ددې لپاره چې زموږ په هېواد کې غرونه ډېر دي او زموږ هېواد یې له شاوخوا نه راپېچلی ده، نو همدې لپاره موږ څه وایو؟ موږ دا وایو چې افغانستان غرنی هېواد ده. د دې تر څنګ راځو دې ته چې افغانستان د آسیا په کوم ځای کې او په کومه کره کې پروت دی. افغانستان ګرانو زده کوونکو د آسیا د لویې وچې په سویل کې په کومه خوا کې ګرانو زده کوونکو تاسو دلته کتلی شئ. موږ څلور خواوې لرو: شمال، ختیځ، لویدیځ او سویل. افغانستان په آسیا کې شتون لري، ولې د آسیا په کومه خوا کې؟ په سویل خوا کې. ګرانو زده کوونکو په سویل کې په کومه نیمکره کې؟ په شمالي نیمکره کې، یعنی پاس خواته. ګرانو زده کوونکو موږ په تېرو درسونو کې د ځمکې د کرې په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړ چې د موږ ویلي چې د ځمکې کره د استوا کرښې له امله په دوو مساوي برخو ویشل کېږي، یو شمالي نیمکره ده، یو هم جنوبي اصلي نیمکره ده. چې ګرانو زده کوونکو افغانستان هم د آسیا په لویه وچه کې په کومه خوا کې؟ په سویل خوا کې. په کومه نیمکره کې؟ په شمالي نیمکره، یعنی هماغه پاس خواته د ځمکې د کرې پاسنۍ برخه کې. څه شی ده؟ چې یعنی د استوا له کرښې څخه چې موږ وویل استوا کرښه دا دوه د ځمکې کره بیلوي، د استوا له کرښې نه شمال خواته څه شی ده؟ د پروت ده. ګرانو زده کوونکو یعنی که چېرته تاسو ته پوښتنه کېږي چې افغانستان موقعیت تاسو وایي، تاسو ورته په ډېرې اسانۍ سره وایي چې د افغانستان خپله په آسیا کې شتون لري، خو د آسیا په سویل خوا کې او په کومه شمالي نیمکره کې د په کومه نیمکره کې؟ ګرانو زده کوونکو په شمالي نیمکره کې چې د استوا کرښې په شمال خواته، یعنی په پاس خواته. ګرانو زده کوونکو افغانستان څه ده؟ پروت ده. نو ګرانو زده کوونکو راځو دې ته چې د افغانستان پراخوالی څومره ده. د افغانستان پراخوالی شپږ سوه دوه پنځوس زره کیلومتر مربع ده. چې د دې تر څنګ ګرانو زده کوونکو زموږ هېواد یعنی افغانستان له څلور خواو نه، یعنی د شمال له طرف نه، له ختیځ له طرف نه، له لویدیځ له طرف نه او د سویل له طرف نه وچې چاپېر کړی ده. یعنی دا افغانستان په داسې ځای کې ګرانو زده کوونکو موقعیت لري چې څلور خواوې ټول وچې دي، یعنی کوم بحر یا سمندر په کې شتون نه لري. او د دې تر څنګ او آزاد سمندر ته لاره نه لري. نو همدې لپاره چې موږ وایو چې افغانستان داسې یو هېواد ده چې یعنی د څلور خواو نه، د شمال، ختیځ، لویدیځ او سویل لخوا یعنی وچې چاپېر کړی، نو همدې لپاره کوم آزاد سمندر تا لار هم نلری او کوم سمندر ورته شتون هم نلری. خو ګرانو زده کوونکو دلته بیا په عربي یعنی هېوادونو کې چې کوم سمندرونه شتون لري هغه سره د افغانستان نږدې واټن څونه ده؟ ګرانو زده کوونکو 500 کیلومتر مربع ورسره واټن لري. او په حال کې چې په افغانستان کې خپله هېڅ کوم سمندر شتون نه لري او نه کوم سمندر ته لاره لري، خو بیا د عربو له سمندرګیو سره واټن د افغانستان هماغه نږدې ترینه واټن 500 کیلومتر مربع ده. چې دا ګرانو زده کوونکو د افغانستان پراخوالی، د افغانستان د موقعیت له لحاظه خپله د دې باندې پوه شو چې افغانستان څرنګه هېواد ده. اوس راځو دې ته ګرانو زده کوونکو چې د افغانستان
په شمال خوا کې کوم هیوادونه پراته دي، په ختیځ خوا کې کوم هیوادونه پراته دي، په لویدیځ خوا کې او په سویل خوا کې. یعنی د افغانستان حدود عربي په نوم هم دا موږ ویلی شو چې یعنی په همدغه خواګانو کې کوم کوم هیوادونه پراته دي. د دې تر څنګ چې د افغانستان په شمال کې کوم یا په ختیځ کې یا په لویدیځ کې یا په سویل کې کوم هیوادونه چې پراته دي، د دې تر څنګ چې دا هیوادونه پراته دي د افغانستان په څلور خواوو کې، د افغانستان د ګاونډیانو له جملې څخه هم دا هیوادونه دي چې هغه کوم کوم دي. ګرانو زده کوونکو، د افغانستان په شمال کې تاجکستان، ازبکستان او ترکمنستان جمهوري ده. یعنی کوم هیوادونه په شمال کې پراته دي؟ د افغانستان، تاجکستان، ازبکستان او ترکمنستان. بیا ګرانو زده کوونکو، په ختیځ کې یعنی په ختیځ خوا کې پاکستان پروت ده، پاکستان جمهوري ده. په لویدیځ خوا کې د ایران جمهوري ده. ګرانو زده کوونکو، یعنی په لویدیځ خوا کې د ایران هیواد پروت ده. بیا د شمال په شمال ختیځ کې، یعنی د شمال او ختیځ ترمنځ چې دا کرښه تیریږي، دلته څه ګرانو زده کوم هیواد ده؟ دلته چین هیواد ده. یعنی د افغانستان په شاوخوا کې کوم کوم هیوادونه دي؟ تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان، چین، پاکستان او ایران. چې بیا دا ګرانو زده کوونکو په مختلف خواوو کې دي، چې شمال کې موږ ویلي تاجکستان ده، ازبکستان ده او ترکمنستان، ختیځ کې پاکستان، لویدیځ کې ایران او شمال ختیځ کې منځ کې، یعنی چه د چین هیواد چه لري موقعیت لري. او ګرانو زده کوونکو، د دې لپاره چې د منځنۍ اسیا هیوادونه هم آزاد سمندر ته لاره نه لري، له دې کبله د هغوی سوداګري د اسیا له سویل هیوادونو سره د افغانستان څخه څه کېږي تیریږي، چې دا موضوع افغانستان موقعیت ته ډېر ښه اهمیت ورکوي. یعنی ګرانو زده کوونکو، موږ ویلی شو چې افغانستان یو ډېر ښه موقعیت لري، ځکه چې هغه هیوادونه چې نشي هغه هیوادونه چې یعنی نور په منځنۍ اسیا کې چې هغوی هم لکه افغانستان غوندې یعنی سمندر ته آزاده لاره نه لري، نو هغوی د افغانستان له لارې نه خپل سوداګریز لارې چارې څه کوي برابرۍ. نو چېمدې لپاره افغانستان دلته ډېر زیات د افغانستان موقعیت دلته ډېر زیات اهمیت لري. نو ګرانو زده کوونکو، دا د نن ورځ درس چې باید تاسو په سمه توګه زده کړی اوسیږي. نن موږ د افغانستان د موقعیت او د څلور خواوو په اړه پوښتنو چې افغانستان موقعیت چیرته ده، د دې تر څنګ څلور خواوې مطلب ګرانو زده کوونکو، دا شمال، ختیځ، لویدیځ او سویل ده، چې یعنی په دغو خواګانو کې کوم کوم هیوادونه پراته دي. هیله من لرم چې تاسو نننی درس باندې پوه شوي اوسیږئ او نننی درس په بشپړ ډول زده کړی اوسیږي. لاړ به سو د کورنۍ دندې په لورې، تاسو کورنۍ دنده دلته سو پوښتنې دي، تاسو کولی شئ چې دې پوښتنې ته په ډېر اسانۍ سره جواب ورکوي او بېرته یې ماته په کومنټ کې راولېږي، ځکه چې تاسو اوس د افغانستان د موقعیت، پراخوالی، څلور خواوو د دې ټولو په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ، نو کولی شئ چې په ډېر اسانۍ ماته جواب راولېږي. تر څو چې زه راځم تاسو ته د جغرافیې نوی درس تاسو ګران او خوږو زده کوونکو ته وړاندې کوم، تاسو په سمه توګه د همغه مطلب او مفهوم ورنه واخلئ. او د دې تر څنګ که غواړئ زموږ له نورو درسي ویډیوګانو څخه ګټه واخلئ، زموږ ویډیوګانې لایک او چینل مو سبسکرایب کړئ. تر بیا چې زه راځم او تاسو ګران او خوږو زده کوونکو ته د جغرافیې نوی درس تاسو ته وړاندې کوم، تاسو په لاندې بکس باندې الله پامانو.